قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. دا د سورې انعام آیت 111 دی او اتم سپاره شروع شو. درود شریف وای. دا اوس پارے سے مونگا گورلے رزر ضرور ہے تیرہ پیرہ کے پو سی پارو ڈیر زیات وقت لگے تھے داغے وجہ غالب داو چے ٹول سبق سر نوی ہوگا نا او دین خو استاس ہوتا تقریباً چے دا ٹول سبق پخپل درزی اور روزم یو او بل داد چے مخ کے روزوں کے ہو بکے جو مرے لت لم دینا بکے دا کرونا برکا تم انگا اے دا جن روزے کے سبق کھڈی روئے او اندازہ دا سے دچ دا کرونا دا برکا تم ختمی گی نا او مدا سے اری دلی دچ حج بما شان چلی بیا امت مسلمہ دے یہودیان دا غلامین آزاد شنو حج بہوشی ہو کنی انہوں کی ولو اننا نزلنا الیہم الملائکتا او کچری مونگا نازل کو دیتا فرشتے د دین مخ کی جکمایت تیر شوی دے اگر ډیر زیات اهم دے تے دے ومی سی پارے اخری آیت ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره امونگا اڑو د دې زړونا او د دې سترګې لکه څنګه چې دې ایمان نور اور په دې قران باندې پړو باندې ځل اول مره دے کے دا خبر آ تیرا شو وا کنی تیرا شو نو اس بے حکم چرے بنی آدم کے سنگ چ ظاہری طور بانے صلاحیتنا او گٹس موجود ہی داغے نہ کدے کار اخلی نواغس دا کتا سو دا یو بالکل دا کامن سینس خبر آ چرے کم صلاحیت نہ بند کار اخلی نوا صلاحیت سوا کی گورے مثال یې د ورزش دی که نه کوم سړی منډې تړلی وي او ورزش کوي نو د هغه وجود کې هغه چستی پیدا کیږي نوره نوره نو چې نن سړی نیم کیلومیټر منډه ووي نو سبا له به یو لږه شان سیوا کړي ورپسې لس ورځې پس به کیلومیټر والی شي بیا یعنی چې کم صلاحیت بنده استعمالوي نو سیوا کیږي او که په دې سترګه بنده یو پټۍ ولګي یو دوه میاشتې پټۍ لګېدلي او بیا تر بند نظر به ختم شوي دا لاس بدے جا کے کلک اتڑا پردان پورے او می لکوا او دا دے ادرے میں سے تڑ لی آرام کا بیادا شوکت کے اب ان خطی بیا نو چسنگا دے بنی آدم کی
دد دا ظاهری صلاحیتونه یوټیلایز کیږي نو هغه صحیح کار کوي بیا استعمالیږي نو ټیکي. دغه شان په دې بنی آدم کې باطنی صلاحیتونه هم دي او په هغې کې د ټولو نه اوس د هغې یو مثال څه دی ذهن بنی آدم ذهن نو دا ذهن ته استعمالوه پسه کې که نه دا استعمالوه نو چې څونه بنی آدم ذهن استعمالوي که نه نو دومره دا بنی آدم تیزیږي ذهن تیزیږي کار شروع کوي او کار ښه کوي او که نه دی بس ملاستی او بس ذهن ټول په فیسبوک استعمالوي نو بس بیا ذهن کار پرېږدي ګوره چې کوم شی یوټیلایز کیږي هغه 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 دغه کیږي هغه کار ښه شروع کوي کار ښه کوي نور ترقی کوي هغه نو په باطنی صلاحیتونو کې چې د بنی آدم کم صلاحیتونه دي نو په هغې کې یو صلاحیت دا دی چې دی د حق او باطل پہچان وکړي دا د ده یو دغه دی استعداد دی چې الله تعالی بنی آدم کې پیدا کړی دی چې دی د رښتیا او دروغو د حق او باطل د ټیک او د غلط پہچان وکړی شي دا د ده یو صلاحیت دی نو چې کله په لومبني پیره کې د ته حق ښکاره شي او دی د هغې پیروي وکړي بس حق د ترامنډې وای بیا حق د طرف ترامنډې وای خو که د پړو منی پیره کې خپل استعداد استعمال نه کړ نو په دویم سټپ کې هغه ګورې بیا حاصلول د غړو منی سټپ په نسبت ګراني په دریم کې بیا د هغې نه ګراني نو داسې یو وخت راشي چې بس د ده هغه ختم شي بس بیا ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم بیا د پزړو مهر لګي په غوږونو یې مو لګي په سترګو یې مو لګي بس دی بیا بند شي نو دا ځکه چې دله خدای پاک هغه کم صلاحیت او استعداد ورکړو که نه هغه د بند کړ څنګه چې جسمانی صلاحیت باندې ته قطغن ولګي او هغه ختم شي د سړي ډېره موده غوږونو کې بوجې ورکړه بس بیا کار پرېږدي دا شان ډېر موده خپل ذهني دا استعداد چې بنی آدم د حق پسې ونه ګرځي او ده ته حق ښکاره شي او دی د هغه حق هغه ونه کړي حاصل یې نه کړي د هغې طلب ونه کړي نو ګورې بیا هغه حق ځان پټ کړي ته دنه بیا د پړو مهر لګي نو د دې سپارې د دې تیر شوې سپارې د اخري آیت چې دی نو دا دې ته اشاره ده چې کله په لومبني ځل باندې دی حق ولیده او دی حق وپېژند او د هغې باوجود دی هغه حق قبول نه کړ نو موږ د دې زړونه واړول بس جان بوج کرے چې حق ترک کړ نو دا زړونه مو له واړول نو دا ورپسې آیت د دې یو تتمه ده ولو اننا نزلنا الیهم الملائکه سپاره ګورې مضمون نه پوره کوي ښه سپاره په نیمه کې خبره بس شوې ګورې دا خبره اوس اوپیرې تېره شوې ده د سپارې تقسیم خو دغه تقسیم نه دی ګورې د مضمون تقسیم نه دی دا خو صرف د دې دپاره ده چې یاره رمضان کې سړی تلاوت په تراوو کې مثال په تور یو یو سپاره وایي نو د هغې دپاره تقسیم کړی ده او د مضمون خو د هغه رواني مضمون په صورت ختمېږي نو که چېرې مونږ اوس په دې فرشتې هم نازلې کړو وکلمهم الموتى او مړي دي سره خبرې وکړې او راپاسي وحشرنا عليهم كل شيء قبلا او د دې مخې ته دا ټول څیزونه مونږ داسې مخې لیول راولو دا مړي ورته راجمدي کړو دا کاڼي بوټي ورسره خبرې شروع کړي ما کانو لیؤمنو دې په ایمان نه راوړې ځکه چې هغه کم انساني استعداد او کم صلاحیتو په ده کې هغه دې خورې رې کړی دی مینه کار نه اغېشتی نو اوس دا هغه دومره یعنی خورو کې خورې شوی دی چې که دته ته هر څونه دغه اوکې هر څه ورسره وکړې هغه نه شي کېدی هغه کار اوس د دې لنډ مثال داسې دی لکه ما ته دا مثال درکړه چې یو سړي دا لاس په ځان پورې داسې که کلک وتړه داسې یو رسۍ ته ټوک کړه او بس دی نښد ولي او یو کاله پورې دا کلک نښتي په ده پورې بیا ته نه غرسې پرانه ای ک بیا د دل د سپین نه ته زیتون تیل لوړ کنه خدا بیا نه کیږي بس د لاس غسل هیت ختم شه د
د دې وجنه چې کله باندې ادم ته پته ولګي چې دا حق ده او د زړه په گواہیو کې چې دا واقعي حق خبره ده نو لپک کر اوس کی طرف جانا دا د ایمان علامت خپل استعداد استعمالول او په منډه هغه حق طرف ته ورتلل زمونږ ډېره لویه المیه ده مولیان لګیا دي او دی د حق معیار هغه داسې سوزونه ګرځولي دي چې هغه د حق معیار نه دی او هغه یعنی مطلب دا دی چې د حق معیار خلکو په منځ کې دا ګرځولی دا ډېر لوی مصیبت دی پخوا خو به دا چې ته یو کیسټ پو ټیپ هغه کیسټ پو کنه هغه کیسټ هم ختم شوې او ټیپ ریکارډ هم ختم شو نو چرته به په یو کلی کې یو مناظره شوې وه او بیا خلکو هغه کیسټ ګرځو هغه چې ته بس ختم به شو خبره به روکه شوه اوس چې دی نو په دې مناظرې دي چې لاس به بره تړو لاس به ښکته تړو امین به په تیزه وایو امین به په مزه وایو امام پسې به فاتحه وایو که به نه وایو دا ټول ټیک دی د کفر او د اسلام او د جنت او د دوزخ فیصلې به په قیامت کې خدای په دې خبرو نه کوي که امین چا په مزه وویو که چا په تیزه ووی دی به جنت ته ځي که چا لاس په سینه وتړل که چا په نوم وتړل او که چاړو ونه تړل جنت ته به ځي کفر اسلام خو بل شی دی نو دلته کې وایي چې که د دغې استعداد نه خلکو کار وانغش نو که مونږ د اسمانه فرشتې را کوزي کړو او مړې دې سره خبرې وکړي وحشرنا علیهم کل شین قبلا او دا هر یو شی مونږ دې ته په مخامخ باندې بالکل راولو ما کانو لیومینو خو دې به بیا ایمان را نه وړي الا ان یشاء الله سیوا د دې نه که الله وغواړي او په چا کې عذر هم باقي پاتې نو کیدی شي که خدای وغواړي ولكن اکثرهم یجهلون او اکثر خلق جاهل دي او دې کې ورپسې یو خبره ډېره مزیدار روانه ده هغه به هغې کې یو ډېره ښه خبره ده را به شي اوس اوس دا دویم آیت چې دی که نه دا د حق او د باطل د کشاکش یو ډېر زبردست تعبیر دی چې قرآن کړی دی وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا او دکرنګي مونږ د هر پیغمبر د پاره دشمنان پیدا کړی دي خدای وي مونږ پیدا کړی دي د پیغمبر دشمنان هم پیدا کړی دي په دنیا کې شياطين الانس والجن انسی شیطانان او جنی شیطانان انسانانو کې شیطانان په پیریانو کې شیطانان او دا ولې مونږ پیدا کړی دي جال نه نو دې تاجت څو چې خدای ولې مونږ له پیدا کړی دې تاجت دا دی چې کچرې دا کشاکش نه یو کشمکشی ګورې ها یو کشمکشی یو کشاکشی کشمکش دیتا وای کش راخکو ته وای کنه خلک دوی سیګریټ مې کش راخکا نو کش راخکو ته وای او مکش مراخکا نو په دیوال کې چې سړی یو کونډه خخه کی او هغې ته یو پړې واچوي او دې راخ کی بس نو ګویا کې لکه دې راخ کی او هغه دیوال وایي چې ما نشه کولی مه کش دیوال صرف هغه پړې نیولې دی قدرې او کشاکش دې ته وایي چې یو پړې دی او د هغې هغه بل طرف بل چا نیولې نو دې په دې خوراکه کې هغې په خوراک کی نو دا کشمکش نه دی دا کشاکش دی دې په دې غړ راکاږي هغې په هغه غړ راکاږي نو دنیا کې یو کشاکش شروع دی د حق او د باطل په منځ کې نو د باطل خدای پیدا کړی دی د دې دپاره بیا خو به ازمایش ختم شي کنه که ټول خلک جبرن او زبردستۍ سره د خدای د طرف نه مسلمانان جوړ شي نو بیا خو به هغه کشمکش یا هغه کشاکش خو به ختم شي خبره خلاصه شي بیا اصل خدا ده چې الله تعالی یو دواړه لارې بنی آدم ته ورکړي یو دواړه ورته وښي چې اوس ستا خوښه ده ته په کومه یو کې ځې دا پړی دا سر نیسې که هغه سره نیسې تند یې باد مخالف سے تو نہ گبرا اے اوقاف یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے
دا خو په بره باندې الوزی په مخالف سمت کې چې هوا راشي نو باز نور په هوا شي را پریوزی نه کته. نو مونږ په انسانانو کې شیطانان پیدا کړی دي او په جناتو کې مونږ پیدا کړی دي. او یوحی بعضهم الی بعض غریب پټی خبرې کوي بعضې د هغې بازو ته. او عجیبه خبره دا ده چې انس مخکې کړی دی او جن رستو کړی دی. وګورئ وته شیاطین الانس والجن، یعنی مطلب دا دی چې خطرناک شی خو انسی شیطان دی. ګورئ هغه جنی خو نه دی، نه نه هغه هم دی، خو دی یو چل دی انسی شیطان. دا جنی شیطان دپاره خو د خدای پیغمبر طریقه څه قولې ده، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. نعوذ بالله وای نو دی دا انسی خو په ډزو نه تښتې. ده ته خو روغ سوره فاتحې نه د ونناس پورې وی دی نه تښتې. د دې وجې شریعت مسله دا ده چې که د جنی شیطان نه فیل شو نو تباه یې ګورې، ځکه هغه په اسانه تښتې ده. او د انسی شیطان نه که فیل شو نو جنت ته ځې. انسی شیطان څوک دی؟ دا یهودی کنه، بدترین دشمنان یهود، او دا هندوان، او دا قادیانان، او دا عیسایان، او دا. نو که دې سره په میدان جنگ کې یو سړی فیل شي نو د فیل کېدو به څه معنی؟ شهید شه کنه، مجنه ته لاړ کنه. د ده نه که فیل پاس شو نو هم دغه انګریزي ووجه نو هم جنتی دی، او که فیل شه ته نو شهید شو نو جنت ته لاړ بیا. او که د پیر شیطان نه سړی فیل شو نو د شیطان نه فیل کېدل دی چې هغه ورته کم جال خور کړی او دی پای کې اون خلی فیل کېدل یې دی. نو بس هغه خو د دې وجې نه نو د هغه فیل کول آسان دي، ځکه چې هغه په اعوذ بالله تښتي. او د ده نه خو بچ کېدل ګران دي. د دې وجې مسله دا ده چې انساني شیطان ډېر خطرناک. او بل دا ده هغه خو صرف وسوسه قدرې اچوي. ګورئ جنی شیطان نه دی، هغه صرف وسوسه قدرې اچوي. او دی چې دی که نه دی وسوسه نه چي، دی خو په ډایرکټ په سړي ورځي، انسان خو په انسان ورځي. د دې وجې او یوحی بعضهم الی بعض، بعضې به بعضو ته هغه کېږي وحي کوي. دلته کې د وحي نسبت شیطانانو ته شوی دی. ګورئ ښه شیطان هم وحي کوي، ځکه چې پټه خبره او پټه اشاره او پټ یو راز هغه بل چا ته ویل دې ته وحی وایي په لغت کې. الاشاره السریعه الخفیه، پټه او تیزه اشاره، که هغه په سترګې، که په ژبه، که هغه په روزه، که په لاسي، دې ته وحی وایي. قرآن کې دا استعمال شوی دی، فاوحى الیهم ان سبحوا بکره وعشیه. زکریا علیہ السلام ته خدای پاک وی چې ته زوی بدل خدای درکې او خلکو ته وایې چې تاسو د الله ذکر او تسبیح کوئ. نو هغه په خولې ونه وی، په لاس یې ورته اشاره وکړه. نو هغه اشارې ته الله پاک وحی ویلې ده، فاوحى الیهم، اشارې کولو ته وحی وی. نو شیطان لګي او خلکو ته اشاره کوي. زخرف القول، زخرف هغه سیس ته ویل کېږي چې هغه په ظاهر کې خشتخ کاری او په باطن کې هغه گندی. د دې وجې نه د دې باره کې مستقل صورت نازل دی، سورې زخرف. مونږ ته په اردو پښتو کې ملمع وایو چې یو سیس باندې کوټنګ شوي د سرو زرو، او دننه هغه پیتلي او یا اوسپنه یا بل شي او د پاسه پیدا اوس سره زري، دې ته زخرف وایي. سرو زرو ته نه وایي. ګورئ د سرو زرو ملما کاری چې پې شوي او قولن داسې خبرې چې هغه په ظاهر کې خشته خبرې او غروره د دوکې دپاره. مثال په طور په نن دور کې د شیطان یو ډېر لوی نارا دا د ابلیس نارا ده. ګورئ دا د ابلیس نارا ده، حقوق نسواخه. د څه حقوق نسوا؟ نو دی د دوکې دپاره مونږ ته یو ډوګډوګي غږولی دی، او جنی شیطان لګېدلی دی، او انسی شیطانانو کې ستن منډلې ده، او بس
مونږ له دغه را کړی دی او شی چې حقوق نسوان په حقوق نسوان پیمول روستی یو په ټول پاکستان کې یو تنظیم جوړول پکار دی حقوق مردان د سړوړو چودا د بجلی کمبی ته خو سړی خیجی کنه خو ځی خیجی د ساولډیر نه خو د ماربلو د ټرک ډرایور سړی کنه ښځه خو نه او په سړکونو د تارکول ښځې کوي اواری که سړی اواری ترکانه ښځه هم تر اوسه لیدلی دی چاته ګیلکاره ښځه او مصری ښځه مصری د ګاډو مصری لواره ښځه چمیاره ښځه ډاکټرې خو به ووی نه خو په کورسۍ تاویږي ویسې ورته لګېدلی دا د په سړک کاڼی مات کې چې زه ومنم چې دا واقعي کولی شي په بینک کې خو افسري کولی شي خو دوکنه خو په داسې په کورسۍ تاویږي او ایسې شاته لګېدلی او چیس کې ورته یو سات پاسه دا د شپږ چېرته بلډنګ ته پر وګرځي هلته د ګلکاري وکړي نو مونږ له ډګډوګې لاس کې را کړی دی او ټول قوم له ورکړی دی چې ایکویلیٹی آف جینڈرس برابری اجناس دروغ دی گورے خزا چرتا دا سڑی برابری کولی شی چا دا خزا سو نا کارو نا کئی سیوا دا یو کار نا دا ٹول کارو نا دا سڑی کئی آدھا چا سڑی بچے نیشی پیدا کولی او دا خزا چا کم کارو نا کئی نو آگا ٹول دا سڑی کئی ڈوڑے پکی کنا تنور والا سڑی ہی اوٹل والا ٹولی ترکارے پخی دوبی ٹولی جامی وینزی خزے گنڈل پکور کے کئی درزی گنڈل کئی نو تو خزو اگر ٹول کرو نہ سڑی کولی سی تو سرو کرو نہ خزے نیشی کولے یو بچے پیدا کول دی نو تو خودے کئی کام نو برابر ہے چر تک ہی دا ڈگ ڈگے پٹول دنیا کے گگولے اپ دل ٹائم گگولے او ددی ڈگ ڈگی دا وجے دا یورپ خاندانی نظام تباہ و برباد شو دا زخرف القول غرورا دا دوکے ڈک ڈکے دے دا دے نبار را ہوتل پکار دے خزا سوکتا خزا خویا زما مور دا یا می خور دا یا می خزا دا یا می لور دا خدا قریبی رشتی دی کنے نو د دې حقوق په معنی شته چې دا به ماته امریکا خي او جاپان مې راته خي د دې حقوق ماته د خدای پیغمبر خو لیدل کنه کنه ته په لار کوڅه کې دا خزه یادې چې دغه حقوق نغې حقوق په معنی شته ما معنی خدای مور حق دی د خور را معنی حق دی د لور را معنی حق دی د خزه را معنی حق دی نه خدای پیغمبر ماته خو لیدل نو دا یو د کفر او دا الله دا دین نه دا او دا الله دا قانون دا بغاوت ناری دی او دا زخرف القول غرور دا می دا بطور مثال یو خبر او اوس خبر پس لا یو دریم شی دی ٹرانس جینڈرز اوس دا غیم حقوق دی ٹرانس جینڈرز تیسری جنس اس داغی خپل حقوق دی او داغی خپل تنظیم دی او داغی خپل صدر دی او داغی خپل وزیر اعظم دی او داغی وزیر خارجہ دی داغا پیغور کے داغی خپل نظام دی دا ڈگ ڈگی او مغیر او باسل دی او شیطان نو تستن والی دا او بم کے راخ شیر اب کڑے دے راخ اور کڑے دے دا خپل یونین نہیں او اوس بل ورځې چې ته یو پکې څه شي هغه شوی هم دی څه عہده ورته غټه میلو شوې ده ولو شاء ربک ما فعلوه که ستا رب غوښتې نو دا کار به دې نه کړې خو زبردستی خو خدای کوي نه کنه هغه خو یو لار ورته ښودلې ده چې تاسو په دې ځای کې پدې بیا خو امتحان ختمیږي که په زبردستی کوي بیا امتحان ختمیږي نه امتحان نه ختموي لارې ښودلې ده فذرهم وما یفترون ته دی پرې ده او هغه دروغ چې دا کم دی جوړوي او دا ځان څه خبرې کوي بس دی پرې ده او دا کار پرې ده چې دی څه کوي ګورو ولتصغى الیه افئده الذین لا یؤمنون بالآخرة
او دا خدای کړی د دې د پاره دی چې دې ته غوږ کیږي زړونه د هغه خلکو چې څوک ایمان نه لري و آخرت باندې ولیرضوه، او هغوی پرې رضا شي، یعنی چې د کومو خلکو په الله ایمان نشته، په آخرت ایمان نشته، نو هغوی به هم دې خبرو ته خوشحالی او دې ته به غوږ دي، او ولیقترفو ما هم مقترفون، چې څه کول غواړي هغه به کوي، چې څه په زړه راځي هغه به کوي، او دغې خبرو ته به متوجه. افغیر الله ابتغی حکما، آیا د الله نه سیوا زه بل څوک د خپل ځان لپاره حکم مقرر کوم، حکم فیصله کوونکی ته وایي. وهو الذي انزل اليكم الكتاب مفصلا، او حال دا دی چې هغه کتاب نازل کړی دی تاسو ته په تفصیل سره. والذین آتیناهم الكتاب یعلمون انه منزل من ربک بالحق، او هغه څوک چې هغې له مونږ کتاب ورکړی دی نغی پویږي چې دا قرآن د الله د طرف نه منزل دی ستا د رب د طرف نه په حق باندې، فلا تکونن من الممترین، نو ته مه جوړېږه د شک کوونکو نه. وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا، او تمام تر رسېدلی دي خبر ستا د رب، کلمات ستا د رب په حق صدقا وعدلا، فرشتیا والی کې اوم اپ عدل کې هم. دا د آیت ټوټه چې ده نو دا انتہائی ډېره قیمتي ده. ګوره وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا، اصل کې قرآن کې دو قسم خبرې دي، دې خبرې ته لکپی کرو کې خان. قرآن کې دو قسم خبرې دي، یو اخبار دي، اخبار دا خبر جمع ده، او دویم احکام دی. اخبار مطلب دا دی چې خبرونه ورکړي دي چې داسې داسې چل شوی دی او یا داسې داسې چل کیږي د قیامت کې، دې ته اخبار وایي. او دویم هغه دی چې داسې وکې او داسې مه کوي، احکام، چاهې ته مونږ امر و نهي وایو. چې کوم خبرونه ورکړي دي د دنیا د پیدایش نه واخلې د دنیا د اختتامه پورې، او یا په قیامت کې، او یا په جنت کې، او یا په دوزخ کې، دا ټول صدقن، دا ټول رښتیا دی. نو دوه ټکي ذکر کړي دي، دا دواړه ټکي په سرو زرو د لیکل دي چې د کله نه الله پاک مخلوق آغاز کړی دی او جوړ کړی دی، د هغه وخت نه چې د کم وخته پورې به دا په دنیا موجود وي او بیا به جنت وي، نو چې د کوم کوم سیز خبرې ورکړې دی په دې کتاب کې، نو صدقن، دا ټول لکھا دی. دې کې د باطل امکان نشته. د آدم علیه السلام قصه کړې ده، د هغه د زامنو قصه کړې ده، د ادریس او د هارون او د موسی او د شعیب او د ابراهیم او د عیسی او د موسی او د اسماعیل او د دې ټولو واقعات علیهم السلام، او د نیکانو او د بدانو، او بیا بدا کیږي په قبر کې بداسي، او په قیامت کې بداسي، او جنت بداسي، او دوزخ بداسي، او حساب کتاب بداسي، دا ټول اخبار دي. نو صدقن دې کې د دروغ امکان نشته، یو. او عدلن، سي مونږ ته ویلي دي چې تاسو دا کوي او دا مه کوي، ډوز اینڈ ډونټس، دا د کولو کارونه دي، دا نه کولو دي، اگر ټول عدل عدل دی. ایته ریشا نه وایي، هغې ته عدل وایي. ریشا اصطلاح ده هغه سیز د پاره چې کوم کار شوي یاره روان دی کیږي به، هغه ریشا دی. او چې کوم حکم مونږ ته وکړي چې داسې اوکې، هغه عدل دی. او عدل ویل کیږي هر مستحق ته د هغه د استحقاق مطابق ورکول. تاسو زما کلیپ کتلی؟ عدل دی ته نه وایي مونږ چې څه ته پښتو کې انصاف وایو. انصاف خو په نیمه معنی شی والو ته وایي، لکه سړی چې یو سیو په من نیم کی نو نصف شو، نو دا انصاف دی چې نیم دی کنه، نیم یو کسله ورکی نیم بل کسله، دا انصاف دی. او عدل دی ته وایي چې چا څونه حق دی نو هغه له هغه ورکې. نو د خدای احکام په انصاف نه دي مبنی، په عدل مبنی دي. ګوره چې د چا څونه حق نو هغه عمره هغه له ورکړی دی. نو چې کوم حکم بنی آدم ته کړی چې دا وکړې دا مه کوې، هغه ټول د عدل مطابق دی، د انصاف مطابق نه دی. انصاف خو انصاف ټکی د دې وجه نه قرآن کې نشته. تاسو وګورئ، دا الحمدلله تر والناس پورې قرآن کې انصاف ټکی نه راغلی.
ټکی د انصاف چې دی دا عربی کې دی، عربی ټکی دی، خو قرآن کې استعمال شوی نه دی. عدل استعمال شوی یا قسط، ونضع الموازین القسط لیوم القیامه. او د دې یو مثال دی. قوانین به څوک جوړوي؟ قوانین نو که چیرې د قوانینو د جوړولو اختیار انسانانو ته ورکړی شي، او د هغې د امپلیمنټیشن اختیار انسانانو ته ورکړی شي، نو دا اختیار به یا سړو سره یا به ښځو سره وي، او دوی به دا قانون جوړوي هم او بیا به امپلیمنټ کوي هم. د قوانینو کې پاکستان کې هم دوه قسمه دي، یو ته څه نوم اخلي نه نه بل شی دی، نو هغه چې دی نو دا به دا خو به سړی جوړوي که ښځې به یې جوړوي؟ که سړی یې جوړوي نو دی به خپل حقوق بالا تر کوي په ښځو باندې، که ښځې جوړوي نو هغه به ټول ځان ته هر څه به ځان ته رانغاړي. بس وای کنه، دا د هغه چا قانون په کار دی چې هغه د هغه نه د ښځې په طرف دی، نه د ښځې نه د سړي په طرف دی، هغه د دواړو خالقي قانون د هغه په کار دی چې هغه دواړو ته د هغه د استحقاق مطابق ورکړي. که قانون کارخانه دار جوړوي نو به د خپل مفاداتو قانون جوړوي، او که مزدور جوړوي نو به د خپل مفاداتو قانون جوړوي. نو د سرمایه دارانه قانون او سرمایه دارانه نظام کیپیټالیزم او د سرمایه دار قانونو، نو هی کې مزدور تباه و بربادو. او کارل مارکس چې کوم شی پیش کړه نو هغه د مزدور په حق کې پیش کړه، چې کنه هغه اگر چې د مزدور په حق کې نو او په دې باندې فیصل پوهیږي، د مزدور په حق کې نو، خو لکه نارې خدا وواله چې دا د مزدور نو کمیونیزم یې راوېسته، چې دا د مزدور په حق کې دی، حالانکه هر څه به مزدور اخلي نو کارخانه دار به څه کوي؟ نو داسې یو نظام چې هغه نه د کارخانه دار په حق کې او نه د مزدور په حق کې، هغه د دواړو له د هغه د استحقاق مطابق ورکړي، دا به څوک جوړوي؟ دا به غزاد جوړوي چې څوک د کارخانه دار هم خالق دی او د مزدور هم خالق دی، نو هغه به عدل چلی، هغه عدل کوي. د پلار حقوق څه دي؟ د زوی حقوق څه دي؟ نو دا به تعین به څوک کوي؟ دا تعین به څوک کوي؟ نو که چیرې دا تعین انسانانو ته والی شي، نو بیا به دغه غالي چې دا اوس کم دی، بیا به پلار لګي او یو زوی به د خپل مال نه حق کوي، لکه داسې نن سبا حق کوي، او یا به زوی لګي پلار به وژني چې مال راته پاتې شي، د پلار د مرګ سوالونه به کوي. او که نه دا قانون داسې څوک جوړ کړي چې هغه د دواړو خالق وي، نو هغې کې به د یو کس د مفادو داسې لحاظ نه ساتلی شي چې هغې کې د هغه بل حق ووالی شي. د دې وجې دا عدل چې دی نو د هغه ټول کلمات د الله تعالی هغه د صدق دي، یعنی د هغه د اخبارو په حوالې سره، او هغه د عدل دي د هغه د احکاماتو په حوالې سره. نو د دې وجې وې چې او بل دا ده چې دا داسې نه ده چې دا په نیمه کې پاتې شوی دی، نه نه، وتمت کلمت ربک، هغه تمام ته رسېدلی دی، خپل انتها ته رسېدلی دی، په صدق کې هم او په عدل کې هم. لا مبدل لکلماته، هیڅوک د هغه د کلماتو بدلوونکي نشته، د هغه د فیصلو بدلوونکي نشته، اختیار چا سره نه. اوس که څوک دا وایي چې خلک خو بدلی، نه نه، خلک یې بدلی، خو د خدای نه باغیان به یې بدلی کنه، خو چې هغه کومې فیصلې کړې دي نو په فیکټس آن ګراؤنډ هغې کې څوک په تبدیلی نه شي راوستی. د دې وجې مامور به د امیر د خبرې اطاعت کوي د الله د مقرر شوي حدودو په پابندۍ کې دننه، او که د دې پابندۍ نه مامور د امیر باروزي نو بیا به مامور د امیر خبره نه مني ګورې. او د هغې جمدې مثال ما نن د جمعې مانځه کې ویلی و که تاسو اورېدلې وی اورې نه، خو تاسو سره ګپ ته پاره نه لېږم.
عبداللہ ابن حذافہ سہمی دے پیغمبر پاک دے او جنگ امیر کا او ویلے کا او مامورانو تے ہوئی چی دے تا سوئی نابا منے دا امیر اطاعت بکو کنا تبلیغان ہوئی نو دادال تا کہ اخپل مرگرو سر پس خبر جنگ را گئے نو دے و تا وقا رید نو تے وی وی شا بے خشاک را گون کے نو پاگے ٹولی خز زبردست بمبار خشاک را گون کا او گئی تے اور ور تک او بیا اخپل مرگرو تے بیر آزائی ہوئی و تا وردان گئے نا یوچ دے دیس ہوئی دے جم دیس لیتا ہوئی سو ور تا وردان گا نا غی و تا وی جی دے اور نا بچ کے دو دا پارا خمونگا ایمان روڑے دے اور کے چاہتا دانگو دا خبر نمانو نو تو وته وی تاسو ته نو ویلی چې د امیر اطاعت وکوي نو هغې وته وی ما دې خو ویلي وو خو د امیر اطاعت خو په هغه خبرو کې چې د الله او د حضور رسول الله د خبرې د دائرې په بدن نه وي بار خو نه نو بس دې بیا هم دغه شه قارې ختم شه نو چې کله مدینې ته راغله نو رسول الله ته هغې ووي چې جی در سره داسې چل کړی وو او مونږ خو ونه سوځېدو مونږ خو ځان ونه سوځو نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل چې کدی په دې اور کې وردن نشوي نو تر قیامت به بیا نور وته د امیر د اطاعت خدا مطلب دی چې کنه خلک بیا اور ته وردان گیو هغه کارونه به کوي چې هغه د خدای د قانون خلاف نو لا تب لا مبدل لکلماته ای څوک د الله د کلماتو ان د الله د احکامو تبدیلی کوونکی نشته څوک پکې نشي راوستي تبدیلی حق وته نشته او که څوک ظالم یې بدلی یا نو خو ظالم دی نو وهو السميع العليم وان تطع اکثر من فی الارض دا اوس هغه کانټه دار آیت وان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله او که چیرې ته اطاعت وکړې د اکثریت هغه خلکو چې په دې ازمکه دي نو دوی به ګورې تا د الله د لارې نه بې لارې کړي د دې نه څه معلومه شوه چې اکثریت خلک ناپوه یي اکثریت ناپوه یي او دا تاسو تجربه کې خیر دی تاسو تجربه شته مو سم هغه خو نه یې نه پوهه خو نه تاسو تجربه کې چې کوم فیلډ تاسو خوښي نو په هغه فیلډ کې چې کوم خلک وي نو د هغې ججمنټو کې نو پوهه خلک پکې کمی نه پوهه ډېری اچھا تاسو په خپل فیلډ کې کم کې یې کنه د هغې سروے وکړي چې په دې کې پوهه څوک دی نه پوهه سونه دي تاسو خو خیر څوک نو چې زه پکې پوهه یم نور خلک نه پوهه دي که نه حالانکه چې هم د ده د فیلډ د بل سړي نه ته پوه شو کې نه هم په دګو ته کې دي دا خو پکې نه پوهه دی خو لکه سکول کالج کې چې وګورې نو سټوډنټانو کې پوهه لکان ډېرې که نه پوهه دا یاره خبره تر دې چې په میډیکل کالج کې یادوم ښه په انجینیرنګ یونیورسٹی کې درته یادوم خلق وی دا کریم آف نیشن دی اس پہ کریم آف نیشن سے پیجنا مجھے دا سونا کریم آف نیشن دی دا کریم دی کریم پی روی تا ہوئی خدا ٹول نس لے والا کریم دی دا اصلی نہیں دی بیکار کریم دی دا ٹول پہ نقلو نو پاشی ہوئی دی نو اس دا زانم پردہ اوچے تول دی پا مدرسو کی پویا لکان ڈیر کمی چې هغه تکړه لکان یي او هغه په عبوري په کتاب باندې هغه خو ډېر کم یي دا نور خو اقتعو ابصعو راغونډ شوي بس په مولیانو کې هم پوهه مولیان کم یي تکړه مولیان چې هغوی په خپله خبره کمانډي هغه خو کم یي نور خو هسې اکو بکو سر سندکو او بس خالی زیر ډک کړي بس په هر فیلډ کې داسې ده نو چې د دې ټولو فیلډونو نه هغه ناپوهه ناپوهه راغونډ کې دا ټول په یو تله کې واچوي او د دې ټولو فیلډونو نه هغه پوهه پوهه راغونډ کې هغه تله کې بل طرف ته واچوي نو دا به سونه شي او دا خبره ما نه ده کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي انما الناس کالابل وې دا خلک د اوښانو په شان دي پیغمبر د خدای ویلي دي صحیح حدیث ته ښه وې دا خلک د اوښانو په شان دي لا تجد فيها راحلة دا سه الفاظ دي چې ته به په سلو کې یو اوخ عمومې چې هغه به صحیح طور باندې د سورلۍ قابل وي دا نور د لالولو دپاره وي دا
دا نور تش دلالو له پکار راځي. هغه سورلی پی چې سړی کوي او په سهارا کې تاله منډه در کوي او 50-60-70 کیلومیټر بده منډه وي اوسړی کېږي نه اپه کې چته یو خي دا نور خو بس الال شي بس. نو په معاشره کې او په خلکو کې خو هغه مطلبي خلک هغه پکې یو کس دوی یو یو دوی درې سلوري بس ارے دا مطلب نہیں جدان خلق وہ کرے تو سخت سی دا مطلب نہیں ارے دا مطلب دے چی اعتماد کول دا کار خبر کول دا مطلب پزے کہ پکار رات لل دا لکھا لگی اس دا خبر جمہوریت لرا والے بس خبر اب خلاص ہو جمہوریت کے فیصلے پس کی اکثریت پر فیصلہ کی نو بس اور پسی ڈیش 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 نو اسلام بسنگ راضی پہ چی پکم قوم کے ددا سے خلق و اکثریتی نو آگے کہ سنگ راضی نو ددے وجہ نہ مسلو حل خدا کے کرنے او بلا اهم خبر دادا چې عمر رضی اللہ عنہ کله شهید کېده نو د خپل ځان وروسته د خلافت په مسند باندې د کینولو د پاره د انتخاب کولو د پاره شپږ کسان وس مقرر کړ چې هغه په دغه وخت کې پاشرو مبشرو کې کم جمدی پاتې و عثمان علی طلحه زبیر سعد سعید داخل کې مقرر کړو دی به فیصله کوي د ابو هريره نه پکې رایه وانه غشته ګور دا عبداللہ ابن عباس نے پکرا ہوا نہ رشتہ دا عباس نے پکرا ہوا نہ رشتہ لوی لوی اکابر صحابو اگے پکی حساب نکلو بس داش پک کسان با فیصلو کی او جدی دی اچھا غشو ندی سو خوخ جنو بس اگر با امیر کی ناغی عثمان خوخ کا دا اگر دا وفات نرستو ٹول قوم دے والا نکلو حالان کی چاہا کم جم دیو نو ٹول صحابو کا نسا دا اس دور خلق خونو نو دا مغربی جمہوریت چدے کنا دا جی پا منکم مسلط تے دا باطل نظام دے گورے پدے کی گڑیدن کو ڈمان ہوتا دپڑی مار ہوتا اجلاگان ہوتا ڈم و خز ہوتا مولانا حسن جان تھا ڈاکٹر عبدالقدیر خان تھا پوڑریان ہوتا دیٹھو تو یوشان حق حاصل دے دا قوم دا سربراہ دا منتخب کولو دا پارا حالان کی پیو تلک یو والے ڈاکٹر قدیر گون خلق واچو پو یا سمجھدار ہو یا بل داسی ہو انٹلیکچوئل پکے واچو ادے طرف تب پنجل کا پوڈریان واچو داغ سر رائے دا داغ سر سوچتے دادی مطلب دا نہیں چکن دے تو ذخیرے نا نا دا مطلب نہ ہے ہوتا چکور جوڑے نہ دے نا مشورہ اخلی دادی چرسی نا چہرہ سے دا کور کم سیکٹر کی جوڑ سن فیس جوڑ کم سن بیک جوڑ کم او یار چې دا گراؤنڈ فلور به څنګه جوړومو دا پر دا خو د انجینئر نه تپوس کیا کنه نو ته د پوډوري نه ولې تپوس نه کوې اجلا نه ولې تپوس نه کوې د ملک د سربراه د منتخب کولو پر ده نه تپوس کوې چې ستا څنګه خوښه ده او هغه هغه ته وایي راشه په ما چې اوس کوو چې ورته ته واچوم نو ځکه خو بیا سینیټران دغه شان منتخب کېږي لکه دا چې پرون څه وشو دا به د دې ملک کلی بیا کنه نو د ملک نظام جمهوریت دا د خدای لعنت ته ګوره دا موجوده جمهوریت او دا موجوده دا نظام او بیا په اکثریت خو فیصله کیږي هم نه دلته په اکثریت فیصله ده په اکثریت خو دم نه ګوره ما درته ویلي شپږ کسان په یو سیټ ودرېده او سل اوټونه ټول پول شو نو په هغه شپږو کې پنځو کسانو له پنځلسو کسانو اوټ ورکړو نو 15-75 اوټونه دیکھ شو او هغه شپږم کس له 25 اوټونه هغه ته پاتې شو نو دیو پس کی کنه نو دیو پس لو کې د پچی سونو مایند شو کنه په اکثریت خو بیا هم نشو زکه خو اقبال ویلی دی او اقبال ډیر مزاج شناس او مردم شناس او موقع شناس سړی جمهوریت ہے ایک طرز حکومت کے جس میں لوگوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے خلق شماری بس گوری نہ چلتا سپراتم دی کنا نو پیغمبر ته خدای ویلی دی و ان تطع اکثر من فی الارض کچری تا تابیداری وکړه د اکثریت او د هغه خلکو چې په دازمه کې موجود دی یو دی لوکان سبیل الله نو دی بستا د الله د لارې نه بیلارې کې
إن يتبعون إلا الظن دي تابداري نكي مگر دا گمان كي خلق وي تبلیغ والا مشورة كي كنا كي كنا نواغي جدي شبي جميل دا كم خلق تلي دا لزر كنا چول سورة مشورة كي سا نا مشورة والا خوية سو كساني بس وشبا قطع كساي مشورة كوتي تويرا شبس آغا دو دري سلو وشبا كسا مشورة غي كي بس لس كسا چول خلق نا مشورة نو پس بويگي دادا دے خلق اس پکاوے نا دے خودی پوئی گی نا آو کہنا نو دی تابداری نا کئی مگر دو گمان کئی وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُسُونَ او دی اندازے لگئی اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ مَنْ يَضِلُّ عَنْ سَبِيلِهِ بے شک استا رب دیر عالم دے پاہا چا بانے چا گمراہ دے داغا دا لارے نا چا سوک گمراہ کی گیا اللہ داغنا خبر دے وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ او اگر دیر پوئے دے وَهِدَایَتْ مُنْدُن کو باندے فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ پس تاسو اخره د هغه سيزونو نه چې الله پاک نوم پاغي باندې غشتي شوی وي کچره تاسو داغه په آیتونو باندې ایمان لرئ دا د شریعت یو حکم دی او دا ډیر اهم دی چې په کوم سیز باندې د الله د نوم نه علاوه د بل چا نوم غشتي شوی هغه ته ما اوهل به لغیر الله وي کاغه علالی او کاغه بل د خوراک شوی خو که چا دا وو چې دا ما خیراتی کړی دا پلان کی بابا په نوم او یا د بل چا په نوم او یا د بت په نوم او یا د جمدی ولی او یا د مړ ولی په نوم باندې نو دا کفر دی او شرک ته کوره د الله د نوم نه علاوه بل چا په نوم باندې یو شی خوړل وما لکم الله تاکلوا مما ذکر اسم الله علیه او تاسو له څه شوي دی چې تاسو نه خورئ تاسو به نه خورئ هغه شی چې په هغې باندې د الله نوم اغشتی شوی دی وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه او په تحقیق سره تاسو ته په تفصیل بیان شوی دی هغه سيزونه چې کم په تاسو باندې حرام دي سیوا د هغه نه چې تاسو ته مجبور شئ حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وغيرها نو هغه بیان شوی دی نو تاسو هغه په دربارې باندې الا ما اضطررتم اليه دا مطلب دی چې کچره تاسو ته مجبور شئ یو سړی د لوګي نه مړ کیږي او حرام شی دی خدا دے چھے اس دے دے لوگی نمری نو خیر دے شریعت اجازت کر دے چھے نوڑے خوڑی شی چھے جن بچ شی یا یو سڑے دے چھے اگتا دمر تکلیف دے چھے بس مڑکی گی او مرے کے سنخطی دی او دا سکو دا پارا حس شی نشتا سوا دا شرابو دا گھٹنا نو خدا اجازت کر دے چھے گھٹتے ہو کا خیر دے چھے اگا شی تیر شی او اگے سرے باقی دا اگا کر دے قید لگو لے دے واسرہ چې ګورې د حد نه به سیوا کیږم نه د لذت د غشتو دپاره به نه کوې او د بغاوت په خیال به نه کوې او چې څونه د ضرورت دی د هغې نه سیوا به نه کوې خیر دی بس یو ګوټوکه الله خبر دی وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغیر علم او ډیر خلک گمراه کول کوي نور لره د خپلو خواهشاتو د وجې بغیر علم د جهالت د وجې جاهلی او پخپل خواہشات باندې نور خلکم گمراہ کئ ان ربک هو اعلم بالمعتدین بے شک استا رب ډیر پوهه ده د حد نه پتیری کوونکو باندې وزرو ظاهر الاسم و باطنه او تاسو پرې ده ښکار گناهونه پټ گناهونه ښکار گناهونه خو ډیر خلک پرې دي دا پټ پرې خودل اصل دی په ښکار کې خو خلک د خلکو نه شرمېږي نو گزارا کئی کیا نا اصل دا دی جسڑے پتہ نہ ہے کہ گناہ پرے دے دا موبائل لے کنا دا بنی آدم مجبورہ کئی پتہ نہ ہے کہ گناہ کول ہوتا پر ظاہر کے خوار سڑے شیخ دے او گرہ کے منگز ہوئی کمال خدا ہے جسڑے پتہ نہ ہے کہ خدای ته متوجه او کدا دومره توجه نه حاصلېږي نو خو چې کم از کم دونه خوی چې په اوس دور کې سړی دی موبایل دی زهرو نه ځان بچ کی بس دا ډېر شی دا لوی بزرګ دی دی وخت نو تاسو پرېږدئ ښکاره ګناهونه او پټ ګناهونه ان الذین یکسبون الاسم بې شکه هغه خلک چې ګناهونه ګټي سویزونه به ماکانو یقترفون زر ده چې دې ته به د دې خپلو ګناهونو سزا ورکولی شي
ولا تاكل مما لم يذكر اسم الله عليه او چې پکمو سيزونو د الله نوم نی غشته شوی نو هغه مخره و انه لفسق دا ګناه ده ګوره و ان الشياطين ليوحون الى اوليائهم ليجادلوكم او شيطانان پزړونو کې خبرې اچي خپل دوستانو ته د دې لپاره چې تاسو سره وجنګي دا ډېره عجیبه خبره ده او د شیطانانو دوستان څوک دي انساني شیطانان نو هغه جنی شیطانان په زړونو کې خبرې اچي انساني شیطانانو له او تاسو سره جنګي او دا د شریعت په باره کې دومره خطرناکې خبرې د خلکو په خولې راولي او بیا په دې میډیا راولي چې د تیر شوي څوارلسو سو کالو راسې د خلکو په ذهن کې کم عمارت جوړ دی هغه ټول بیک جنبشي لسان غورځئ وایي دا ټول دروغ دی جمدې مثال اوس دې وخت کې ما سره موبایل کې دی ترویج ولې ورکول نه دي خو دا خبره چې پیغمبر پاک به ته قاره حرا ته او هلته به ورله دغه راته هلته به یې غور و فکر کو او بیا ولې جبریل علیه السلام راغی او بیا راغی او خدیجې رضی الله عنها ته وی او بیا هغې ورقه ابن نوفل له بوته دا قصه تاسو اورېدلې ده او دا د بخاري شریف دریم حدیث دی وی دا ټول یو افسانه ده ګورئ دا ټول دروغ دی افسانه ده افسانه د څه شي ورقه ابن نوفل دا په تیر شوي 27 فروری باندې په ډلاس کې ډلاس په امریکا کې یو ځای بچته په هغې کې دا د غامدي بیان دی ښه دا په خپل بیان کې ویلی دی ما سره دی اوس دې وخت کې ما ډاؤنلوډ کړی دی وایي دا ټول افسانه ده نو د تیر شوي 1400 سال څخه د پاسه نه چې کوم شعر روان دی که نه هغه ټول به یک جنبشي قلم نه به یک جنبشي زبان هغه ټول عمارت یې راوغورځو د ده هغه پلار یې هم نشي راغورځولې خو دونه قدرې کار دی چې کم خلک د ده پیروکار دي نو هغې خو ټول ګډ وډ شو که نه نو دې خلکو ته شیطان وحي کوي ښه وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم د دې لپاره چې تاسو سره وجنګي د وجنګي دا مطلب نه دی چې هغه توره راخلي تا به وهي د جنګولو نقه مطلب دی چې ستا په ذهن کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دینه کومه نقشه وه نو هغې د ټوله ته تر بتر کړه وایي دا دروغ دی ټول ورپسې ګوره یو خبره کوي و ان اطعتموهم انکم لمشرکون که تاسو د دې اتباع وکړه مشرکان به یې وکړه او د مشرک نه دا مراد نه دی چې سړی به بت ته سجده کوي عیسایان مشرکان دي که نه دي چې کوم سړی د الله پاک دپاره زوی ثابتوي نو د نه لوی مشرک په کائنات کې نشته حالانکه عیسایان خو بت ته سجده نه کوي عیسایانو ته مونږ بت پرست خو نشو ویلی بت پرست خو نه دي یهودیان بت پرست دي بتپرس خو هندوان دي خو د هغې نه لوی شرک په کائنات کې چا نه دی کړی چې څوک د الله دپاره زوی ثابتوي نو چې څوک د شریعت داسې یو مسلمه او خبره هغه ټوله په یو خبره کې تتر بتر کوي نو دی خو په اسلام کې پاتې کېږي نه پاتې کېږي ما ته پته نشته او دا په کار ده چې د ټولې دنیا کم از کم دا اردو خوان علما را جمع شي او د ده باره کې څه فیصله وکړي عربۍ والا خو بې نه پوهېږي چې دی څه وایي که نه نو دا هغه شیاطین دی او د دوی په زړونو کې دا وحي کوي او دوی دا امت جنګوي او تباه کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولو اننا نزلنا الیهم الملائکۃ
او کچری مونگا دیتا فرشتے نازل اکڑے وکلمهم الموتا او دی سر مڑو خبر اکڑے وحشرنا علیہم کل شیئن امونگا را پاس او ہر یو شی را جمک ہر یو شی قبولن مخامخ ما کانو لیؤمنو ندی ندی چی ایمان روڑی الا ان یشاء اللہ سیوا دا دینا چی اللہ پاک اغواڑی ولیکن اکثرهم یجہلون ولیکن اکثر دا دوی جاہلان دے وکذالک جعلنا او دق رنگی منگا پیدا کری دی لکل نبی دا ہر پیغمبر دا پارا عدوان دشمنان شیاطین الانس والجن شیطانان دا انسانانو دا جناتو یوحی چی خبری اچھی پزرونو کے بعضهم الی بعض بازی داغی بازو لرا زخرف القول باطل خبری غرورا دا دوکی دا پارا ولو شاء ربک او کچرستا رب غختے ما فعلوه نو غیب دا کار نو کڑے فذرهم پست دی پریدا وما یفترون او هغه دروغ چکم دی جوړی ولتصغى الیه او د دې لپاره چې غوږ کې دی دیتا افئدۃ الذین زلون د هغه خلکو لا یؤمنون بالآخرة چې ایمان نه لري په آخرت باندې ولیرضوه او د دې لپاره چې رضا شي په دې باندې وليقترفوا او دی او کی اغا کار ما هم مقترفون چکم دی کول غاڑی افغیر اللہ آیا دا اللہ نا سیوا ابتغی حکمن ززان لتلاش کم بل فیصلہ کون کے وہو اللذی او حال دارے چا اغا ذات حق دے انزل الیکم الکتاب چه نازل کرے دے تاسو تا کتاب مفصلا تفصیلی والذین آتیناہم الکتاب او ہا کسان چ منگر تا کتاب ور کرے دے یعلمون اغیب ہوئی گی انہو منزل من ربکا چه دا قرآن نازل کرے شوی دے ستا دا رب دا طرفا بالحق فحق فلا تکونن من الممترین نو پس تم جوڑے گا دا شک کون کونا وتمت او پورا شوی دا کلمت ربکا فیصلہ دا رب ستا صدقا و عدلا درشتیاو او د عدل په اعتبار سره لا مبدل لکلماته نشته د تبدیلی کوونکې د هغه په فیصلو کې او هو السمیع العلیم او هغه اوریدونکې او علم والده و ان تطع او کچره ته اطاعت وکې اکثر من فی الارض د اکثر او د هغه چا چې په دې ځمکه دی یضلوک عن سبیل اللہ ندی بتا گمراہ کی دا اللہ دلارنا ان یتبعون الا الظن دی تابداری نکی مگر دا گمان و انہم الا یخرسون او ندی دوی مگر اندازی لگئی ان ربک بے شک ربستا ہوا اعلمو اگر ڈیر پوئی گی من یضل عن سبیلہ پہغا چاچ گمراہ کی گی دا غد لارنا وہو اعلم بالمہتدین
او اگر ډیر پویږي په هدایت مندون کو فکلو پس تاسو خره مما ذکر اسم الله علیه د هغه سنا چې د الله نوم په باندې اغشتی شي وي ان کنتم بآیاته مؤمنین کچری تاسو د هغه په آیتونو باندې ایمان لرئ وما لکم او تاسو لسه شوي دي الله تاکلو چې تاسو نخره مما ذکر اسم الله علیه هغه سوچ پاغی د الله نوم غشتی شوی وي وقد فصل لکم او حال دا ده چې هغه په تفصیل بیان کړی دی تاسو ته ما حرم علیکم هغه سوچ تاسو باندې حرام کړی دی الا ما اضطررتم الیه سیوا د هغه نه چې تاسو ته مجبور شئ و ان کثیرا او بے شک ډیر خلق لیضلون بأهوائهم گمراہ کیږي د خپل خواہشاتو د وجې گمراہ کول کوي د خپل خواہشاتو د وجې بغیر علم په بې علم سره ان ربک بے شک ربستا هو اعلم بالمعتدین اگر ډیر پوه دی په حد نه پتیریدونکو باندې وزرو او پری دی ظاهر الاثم ښکاره ګناونه وباطنه او پټ ان الذين يكسبون الاثم بشک هغه کسان چې ګناونه ګټي سيجزون بما كانوا يقترفون زرد چې دی له بدلو ورکړي شي دا هغه ګناونه چې کمې کړې دي ولا تاكلوا او تاسو مخره مما لم يذكر اسم الله عليه دا هغه سنا چې کوم باندې د الله نوم نی غشتې شوی وانه لفسق او بشک دا ګناه ده وان الشياطين او بے شک شیطانان لیوحون الی اولیائهم خامخا خبر اچھے خپل دوستانو لپڑونو کی لیجادلوکم ددے دا پارا چی تاسو سره پا جگڑا کی و ان اطعتموهم او کچر تاسو دا دیتا بیداری اکڑا انکم لمشرکون نو بے شک تاسو مشرکان یې دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ته چې پیغمبر پاک فرمایي نارکم جزء من 70 جزءا من نار جهنم ستاسو دا جهن دا اور د موجوده دنیا دا د جهنم د اور او یایه محسه دا قیل یا رسول الله نو اویلی شو چې جناب ان کانت لکافیتن اور خدام کافیو د سوزولو دا پارا وی فرمایل چې فضلت علیهن ب99 جزءا کلهن مثل حرها وید دې موجوده پشان چې 69 نور شینو دغه ګرمي بدوم رہی اوس دنیا کې کمی اور مراد ده دنیا کې خود سوی گیس اور چې که خیال وکړ نو غوړ کم ګرمي د گیس اور چې دا کم ګرمي د خشاک اور ډیر ګرمي او د خشاک نه سیوا ګرم اس کرو وري کته سو ته پته ای د موټر سایکل د پلګ چې ښه شي کنه نو دا کته په د گیس په چوله کې دا نه رتیږي نه اسکرو کې چې کېده نه پاکه سات رت شي ډېر زیات ګرمې د دې نه مطلب دا دی چې په دنیا کې چې دا کم اورونه دي نو دې کې هغه اور هم شامل دی چې کم په فاونډری کې لګېدلی که نه فاونډریز کې چې کم اوري او په هغې باندې اوسپنې لکه د اوبو په شان بهیږي داسې هغه اور پکې هم داخل دی هغه هم د دې دنیا اور دی که نه
د دغه اور په 69 سره چې نور وسره یو ځای کې نو دا به جهنم اور وي. خو دا ده چې هغه به ګورې وژل نه کوي، ښه به وژل نه کوي، هغې کې به سړی صرف سوځي تو به بس نو خبرې خو سره ډېر شي دي. خو بس دا ده چې او بیا ورپسې دا بل دغه هم د بخاري شریف او د مسلم او دام د بخاري او د مسلم نه نعمان ابن بشیر فرمائی چې پیغمبر پاک فرمائی چې ان اهون اهل النار عذابا من له نعلان و شراکان من نار. په دوزخ کې د ټولو نه کمترین عذاب د هغه سړي دی چې د چا پیزار او د هغې چڼیاګانې دا د اور به وي. بعد پاک وجود هغې نه بره ګیټه او پنډی او باقی بره دا به ټول اوچت دي د اور نه، دا به کې به اور نه څونه ځای کې چې پیزار راځي او په هغې کې چڼیا تړي چړې که نه د قوم رځی به په اور کې. خو یغلی منهما دماغه کما یغلی المرجلو ما د داغه چڼیا د وجې او داغه پیزار د وجې به د ده په سر کې مازغه داسې غټ کیږي لکه کټوی کې چې اور بلیږي لاندې وته او پای کې دانې کته اوبه راځي راځي. او ما یرا ان احدا اشد منه عذابا دی به دا نه ویني چې ګنې په دې جهنم کې زمانه سیوا عذاب هم لا چاته شته، د ده به دا خیال چې د ټولو نه لوی عذاب ما ته شروع دی. وانه لاهونهم عذابا او حال دا دی چې د ټولو نه کم عذاب به ده دی. او دا به ابو طالب یې ښه دا به ابو طالب یې ځکه چې بل حدیث کې راغلی چې ټولو نه کم عذاب د ابو طالب دی جهنمی دی او همیشه وی جهنم کې خدا دا چې عذاب به کمی خو شرک کې مبتلا و چونکه دی وجه راوتی نشي. او پیغمبر علیه السلام سره ډیره محبت کړی دی د وجه عذاب کې به تخفیف وي. دا یو بل حدیث دی بس وی چې جنتیان کم دی که نه او هغه جنتیان چې چا په دنیا کې ډېرې سختې برداشت کړې دي او بیماری او سختۍ او غریبۍ او تکلیفونه او مصیبتونه او سو سو په جون کې چې ته د خیر ورځ نه و لیدلې او دې ای جنتی مؤمنې او دله خدای په جنت کې یو چکر ورکې نو بیا به دې تپوس وکې تا چې ته دنیا کې غم لیدلې جی غم کو چرته دی څه غم غم ما نه لیدلې دغه چکر چې وي که نه بد دنه مار سیر شي او څوک به د دې په برکه شي چې هغه به دنیا کې چېرته د خفګان په طرف نه ورغلی ایش تماشا د جون مزې د په دې کې ټول جون تیر کړو خو چې دله به دوزخ کې چکر ورکړي یو غوپه ورکړي یا چکر ورکړي یا یو پیرا ول لګي بیا وته څنګه جون دی ټول جون مې په غمونو کې تیر کړی ما او چېرته د خوشحالۍ روز نه ولیدلې لکه سړی چې د څلوېښتو کالو په عمر کې که نه نو ښه مزې کړي ښه هر څه لیدلي او بیا یو دوه میاشتې جیل کې تېرې کړي او ښه په ډېرو کې او ماشي وچیچي او میچنې وړکې بیا دې تپوس ما جون تباه برباد شو ټول جون مې تباه برباد شو دا چې سې دونه څلوېښت کالې چې د مزې کولې هزه شوې نه جون کم دی جون خو تباه دی دا وګوره ماشي وچیچلم دا خو دنیا خبره ده دا خو اوس ډېره وځي اوسات بس خو چې دلته به سره دا احساس ومي چې لا فانی زندګۍ کې بدلته پروت یم نو بس د دنیا مزې هغه په دقه هر شي یؤتا بانعم اهل الدنیا من اهل النار یوم القیامت فیصبغ فی النار دله به رنګ ورکړی شي په دوزخ کې به ول رنګ ورکړی شي نو بیا به ورته وي ابن آدم هل رأیت خیرا قط تا چې ته خیر لیدلی وه خیر روز دې لیدلی وه هل مره بک نعیم قط چته دی او نعمت په مخ تیر شوی وستا په مخ چته نعمت تیر شوی دی دی به ویلا والله یا رب زما دې ستا په ذات قسم خدای که چته خدای خوشاله روز می په دنیا کې لیدلې و یؤتا باشد الناس بؤسا فی الدنیا من اهل الجنه او چې په دنیا کې چا سخت تکلیف تیر کړی دی بلال ها او فیصبغ صبغه فی الجنه فیقال له یا ابن آدم هل رأیت بؤسا قط
وهل مر بك شدة قط؟ طبعا جت شدة أو سختي راغلي ذا، فيقول لا والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. ما بإيماني ذا تويمك جت بدي زندگي كي خبغان لدلي ذا مزي جويني نو بس ذا دي وجي أغا حديث خدلتا كي نشتا وسط خويك راغلي چپ دنیا کی بچا تکلیف تیر شوی او دے پا جنت کے دا نعمتون آگا دا غوی نہیں کنا چکم و خلق مانے تکلیف تیر شوی او غیل دا آگا تکلیف پا عوض کی حال تکم نعمتون اور کولی شی نو دا خد نیک صالح مسلمان بہوئی چے کاش چپ ما بانے پا دنیا کی ارے تیر شوی وی دا پاسا چے اس میں دلتا کی مزید کردے وی دا آگا پا عوض کی نو دا خدا نا تکلیف غختل خو ندی پکارا آو کنا چنے چے اس لڑے ہوئی چے خدا تکلیفون راولے خدا مطلب دا ہے جی اصل کی کم تکلیفون راضی نو هغه د آخرت د اجر باعث ګڼل پکار چې په دې به خیر آخرت کې خدای جنت راکړي. اللهم صل علی محمد. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. خدای دنیا و آخرت د شرونو فتنو نه مساته. الله که د زمانې د اشرار او ارزالو نه ته حفاظت وکړي، زمونږ زړه شکر گزار کړي او زمونږ ژبه ذکر کوونکې جوړ کړي. خدای پاک زمونږ د اوقاتو حفاظت وکړي. صلی الله تعالی او د ملک صاحب د ورور وفات شوی دی ډېر هفته کې، خدای تو ته مغفرت نصیب کړي. خدای پاک اما نازل د آخرت آسان کړي او خدای پاک دل صبر نصیب کړي. مونږ ټولو ته د خپل آخرت ته جوړولو توفیق راکړي. اے بابا تم دعا کوي چې خدای پاک خوشاله کړي، خدای جوړ کړي. زمونږ د دې سبق یو ملګری دی مراد صاحب، تاسو یې پیژنئ، دلته چې ناست دي نو هغې ته ډېر تکلیف زه ولا وبله ورستلی مم، رګ یې بند دی، دوی رګونه یې بند دي د زړه، نو سټنډ پہ ته خیجئ یا به ته اوسو خیجئ یا به ای تم دعاو کہ چ اللہ پاک کی صحت نصیب کرے، خدا پاک تو صحت نصیب کرے، آسانے بانے خدا تعالی جو کہ پلو کو پیسو ہے خدا تعالی جو کہ. صلی اللہ علیہ وسلم.